السلام علیکم جی، میں موجود ہوں اصحاب بابا کے روڈ پر اور یہ یہاں پر پلاٹ میں جانور کھڑے تو آئے ہیں جی جانور لینے کے لیے، زبیر بھائی کے لیے جانور لیتے ہیں اور ماشاءاللہ مناسب ریٹس چل رہے ہیں یہاں پر۔ وہ جو بچڑا کھڑا ہے چیک کرے گی، ابھی اس کو دیکھ لیا، اور یہ جو ابھی کھول لیا ہے احمد نے، اس کی 2.5 میں مانگ رہے ہیں جی۔ خوبصورت بچہ ہے یہ، ابھی اس والے کو ذرا کھڑا کرتے ہیں۔ اب لگ بچے دا لگو برا دا دا سنا دا برا اوڑو کی ذکر گل دا سکرا نتک تک نی دا خورو منڈی کی تشرتا کس تے شد سنا کولا منڈی کی خبریم دا سرا نکی دا دی مقصد مانے ہوگی چک کرنے جی ماشا دا خستے دی چک کرنے ماشا کنولا کئی دا دی کاغا سوی گا خکڑے دی کنا کچھ سوی یہ چیک کرتے ہیں جی کہ یہ پیچھے سے کس طرح، کیونکہ وہ پیچھے سے تھوڑا خالی ہے، یہ بھی فرنٹ اس کا بہت اچھا ہے لیکن اس کا 3-15 ڈیمانڈ ہے اور اس کا 2,85,000 یہ والا ہمیں پسند آئے، 2,95,000 روپے ڈیمانڈ ہے اس کا۔ ابھی بات کرتے ہیں سارے بھائی سے، بات کرتے ہیں کہ بابو جان بچ کا یہ بھی دندا ہے جی، اور دن تھوڑے دندا ہے، 2,35,000 روپئے ڈیمانڈ ہے۔ اصل بالکل اصل جی پلا کئی گوتے پکم دے اللہ تو مت اورانے تغری مغری دا شی بکنی چھنے دے ذرا سے کا کا ترا ڈک سال بھی اچھا ہے ماشاءاللہ خوبصورت، 2.35 مانگ رہے ہیں، 1.80 تک دے دے تو پھر اچھا ہے۔ خبر 2,15 دے 3-15 دے
دا واغه جوړه دي چې کوم استاد او ته بس ریټ وې کنه مو جو بس جوړ شي خبره رااله ها دروازه خبره وځه خیر دې خبره نشته دا دمنګ روزګار دی خوش هر سړی خپل واری ته ګوري او سړی ساروي بخي خز سړی زړه چا زړه نه غواړي زه خزر شاباس یا بالکل بالکل خپل ځان ته ګوري زواګې څومره دي نو سره ورګرو واغې سره رنگ روډ باندې نه دا د قسمت خبرې 34 لاکھ روپے بس یو ساروي والله دې له وسور کړو منډي کې یو دانه یو دانه ها مې ویډیو کړی ما چینل باندې کاروبار بچے پاک بچے نہ بالکل داد واری خبر دا کساروی بے کڑی تو بیا دل نظر لگی اے اے مچھی ولا کوئی نہیں ولا اسوی را لا رائی ولا نہ سیب جی پاک خبر در تو کم آغا جوڑا دا او دا او دا جوڑا دا دا جوڑا دے پنزو نہ مرا لگی دے پاکه خبره دا جوړوم د پینزو نه بر لګیدلې و هم نه څنګه ما کیسه ولا راغلی کنه زه دې کی څه سره ټیم نه دا کوم دی نو ما غي ته وې دې شروع را بوزای کو اوی اوی باندې مستا سو کی نو سب پر تا زما ستو څو ور دې پاکه خبرې وکړه نه نه فال نه کې بیمانه سره درو صحیح نه خبره لنڈی سرک دیر پر دیر پر دیر پر مواره دای دا زنه وای بدا دی کوم شي خو خو دا کنه بدا وارم دو تی سو دو تی سو څنګه دغه سه یو کاشه دی نو رېډ ورته ها سلام ماما جی پر کوټه شربت را سره سکلای شي بوتل سکي تر ترا بوړو هغه د ساروی نه بغیر د تمو وای پوښ الله دې خیر او برکت مولانا صاحب خبر ہے 30 لاکھ بر ساروے اگشتے لاگئی وسو اللہ ور کڑی او دیو سړی برور دیو نیم لکو دو لکو وس کیږي دو نیم لکو غنه پر نشي اغشته ا د در نیم لکو والا نشي اغشته نو چې چا سره وس یو او ساروی خو کی هغه کی بیا سره کم نشته خدا جده زمونږ استاد سړی پر هر بیا ضرور والی خبر وکاو او بچی چې بچی ته په خپل وګوره اوس کچت وغه خیر غا خیر رئیس مخه ته منډه يم دا کچنده غریم دا تقریبا زما یو نیمه میاشو شو زګر زما دا تمال مانه خلق ویډیو غانې په دې کنه زه ګر زم لري ټول مرا له معلوم نه صحیح او منډیان رینګ روډ منډی په لوسې منډی کالا منډی دا ټول مستری کړه دوی هم ګرځي دا صحیح ویډیو غانې ما په دې ستو پچې صحیح نو بس زه زمو مستاو په دغه نصیب کې باندې سودا څه خبره مو نه زمو ستای دې سي ګار دې کنه دو تیس نه خیر دې پنځه په نورم بر دو تیس تاسو غونډه خلک ماته ودریږي چې د بل لمزه پنځه خاطر ونه کوم د بډیر بیا غیرت انسان ولی جتا سولمای د مولانا صاحب موږ د بل نه خاطر کو خدا ډیر دې چې دا جوړه او دا جوړه ایمان په پنځه پنځه غوښتې دی هغه یې مرای اچھا وہ جو بچڑا ہے نا اس کو ہم نے لاسٹ 2:35 بول دی لیکن بھائی نے کہا ہے کہ میں اس میں وارا نہیں ہوں مجھے یہ والا بچڑا بھی پسند نہیں یہ والا سوداگر ہے جس کا کہ چاہتے رشتے ہیں
और ये भी अच्छा है माशाल्लाह। चौपे मुनासिब प्राइस पर है लेकिन मुझे ये नहीं पसंद, उस पर 2.35 मैंने ऑफ़र दिए हैं। चलो आगे जाते हैं, देखते हैं कि क्या होता है। مادر تسویر ګور سوداګر رښتیا خبر نه کوي ابکه قسم دی او راخلی زدا نشم کوم سوداګان هم نشو کولای لاري معافي وکي اوس پلار را روانم دنه مې قسم بنده ذکر کاو مې ډيري کیسه من دنه راځي چاله پس او جرا بلانکی را راغلی او دین نشو سپول د 13000 روپو نه 13 پیسې مرا بخا بس چل کو پته سلام زګور زر د پاک خبر کو مولانا چکر لگو سروے ملو شہید دو 45 ہوتا ہے 50 45 45 دو 50 منی ٹھیک ہے سر ماں تو گران گران دے یار ہاں اوچ سے یار تو کہا پر سے تا لو اختاری پر گئے پہ کلا مو دے نو ہے من چکر پہلے چکر بو تا دا کلا مو دے بعد کون چکر بو بیا چکر 40 40 سی دے 40 40 سب 30 ہو ہو بس بیا 40 تا اور ہے بس تے کوئی بات نہیں ماں دے جو کون ولا چکر بو کھے دے جو سو ہو تو کن مرالا خبر نہ خیر دے انسان دے کنا گور وزتا تو مولانا سے بے بلا خبر ہو تا جو ٹول کاریانی دل تمخ کی گریڈ سرم ساروی تڑل شی پاگی کی وہ پیزوان نہیں تر سرے بوئی دا دا پیخور سے گن چیزے دا ٹھول را چلی گی پا خرگاڑو کی دا غی غو خبیل شے دا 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 ملتان ساروی کوچانو ساروی کوچانو والا اگا بیل شے دا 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 ملتان ایتا پا حدیث کی ہوئی کا نا جلالا دا ای خورا کم نلے پکار بازی علماء یرا یو کمرگری نمو آشتے ہو دس یو کسم بوی بدی غو خبیل شے را مبادی اللہ ری ما دو گئی تزر ویڈیو لطلے ہو ما ویڈیو می نشو تمہیں میں شیئر نہ کروں خلق بنا میں لعنت ہوئی تھی داری سے شیش کر آغا خوب مڑا بڑیر بدا لائے بابو دی خواتش ایتا ایسا رہے اٹھوڑا کو کاری سے 240 زبیر بھائی نے 240 ریٹ دیے لیکن وہ کہتے ہیں کہ آخری 250 میں ہوگا انشاءاللہ تو ابھی دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے نا سنگا شکل آلا دینا ڈگ ایک 230 بانی مخینی ہوا اگر شو آبا مگوڑی او تو سوے 240 مانی دا سوے بھائی صحیح دیا کہنا خدا دے او 250 مانی دے 250 سوی خلقا دے اس پاکو چھے راوی بالا 47 بالا والا دے خیر گرم بنو خدا خو چھے راوی تو دے بانی آجرم دے کہنا لگ منڈیو گوری بیا برا شو کہنا تا تو منڈی لانے دا کہتا لے کہنا لگ منڈیو گوری بیا خبرو کو انشاءاللہ لگ استا مقصد دائی دا خبر جی مخ کلا شو نور ساری گوری بیا راشی خجی دا خورا دشتا کہنا خورا دشتا نو لگ سنت طریقہ لگو کر دی خیر دا درو رضو نو خمان گرزو لگیو کہنا بچیا خو صحیح دا کہنا خودے کی سنت طریقہ ہم دا کہنا رضا مولانا صاحب قدر کوما د کاری تو کوما گنی زبرال تنا سوما شتا سو روان وي کاری سے برا تاو چ دیو بو پتی لا له دعا کوم تبا زمون دعا علی بس نه دم زمون نه پیسی نه علی صحیح لا پیسی بتا زمون بن دعا علی زمون پیسو بب لگی بای خو برکت برکت هو خورا کنا بسم الله الله تعالی چې کم نه بری پیسو کی او مل نه چې کم نه بری سروي کی برکت واچي الله امین 2 لاکھ خوشحال ہے مادر تک
کاری مولانا صاحب یو منټ دا ما سره کار کوي دا تمبو د کرای دی دا زیب په کرای نیولې دی پوه شو تاسو ته پاغي کوم زه سوې ما 13000 روپۍ مزدوري زر نه غواړم په دې کې به وټ کټ او دا غدیم زمواري ما گاڑی ماډی کې چې مولانی گاڑی کی بدر تہ زوا چھو مدا بر سر زو کم خیر دا گاڑی کریم پ ماشو بس تاسو جو خوشالی کہ سبا زال تہ در شما انسان دا دین لا ودیم بدر کو دا کم خبر ہے تا بون منے کر ان شاء اللہ دا دین بغیر مب تاسو مگ تہ دوا کرو دا دنیا لا لکھ دے دنیا پ خاطر بانی ما تاسو سمرا خاطر کو کری سی با پیسے اور کا بس پڑی پر بچن میں تہ کم جے تہ عالم ریٹیل میں در تو کو دی کو دی شے دے دا قدر نہ مزدوری نہ مو مولانا سے خبر ہے دیر غریب سر جنگی دیم نشو کنه لاله سره نه جراپ زونه نه خواسته نه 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 خو ملزا خیر دی هغه به یو بل دغه څنګه چې کم دی خپل دغه ورته وګو او زر با کو ولا وا څه دا نه کړه دا زبته خبر وکم دی په ځا نورو مې چې چاته ورنه کې ما جګر پوری دا مولانا سي د دې ورته اخري ما ور 50 یې بوځي تا ته په ریټیل معلوم دی ما 13000 روپۍ مزوري درنه کوم دا غوا چې بوځي دا امیر صاحب په خبرو به غوړ ورټ کړنی دا نه چې دا نه بیماری خبره برته بالکل نو کوم ان شاء الله چې سویل او سویل غنې کې زمو ولا کوم په دې خبره هم کړې سوچم او دا 10 13 15000 روپۍ چيلي کې غړي مونږ صرف دوی چې خیر دی زمونږ ای 200 روپۍ دی 42 وي زه دې ته 50 وترالم ما خیر دی تاسو نه بزه 12 13 اپا دی خو مزوري دغه کې نور به خي نور برات جوړه غختله یو نه دا دوړې دي او دا د وسليتي دی وای ما جګر پوری مونږ ته دغه وو په تاسو په ما باندې علماء تاسو را خبر نو کوه په پیسې به مونږ ته برکت شي الله تعالی نور کې دی برکت به قسم دی چې کم زی ته در تنظیم را علامه زکه په چرګانو چو کې تا په 7000 روپۍ باندې چیلم ته نو واغی ته چې پښته یې نه کې پاتیا دې ورکې پوښ نو استاد یې بس مړه مدرسی دوا در لو شو دا یو دوا نه داړي غړ الله دې دې په کوم قبول کې او زمونږ دا پیسې په ځان نه ځو دې نه پالوا اکی دې قبول کې خو دا ایران دې مولانا سي په بده شي خبره تر اوسه چا کړی نه نه کنه دې خبره دې ورته نه راغله نه نه څه دې سو دا ګره ان شاء الله ونی نه بده الله هم دا سودا باندې دا هم روري مړ هم دا سي دې شک شو شماره چیلی والا تو کچیری والا 12 13000 روپے مزدوری پانی دے والا بٹول عمر جی سن پر صحیح ہاں ٹول عمر اخلم چیلے دے نو اچھا ایک چیلی ما سن یو چیلے شیدے خرسو می یارا جے زتا سونا دا کم اسے بوزا زتے تنگے وا یا گئم تے پورا جی دا باجی زتا وے ما چھ پچیلی کنا دے ام دا 12 13000 خلے گئی زتا است پورا خید مولانا صاحب دو خاطر دے زرا کا دی والا حضرت بدل دا واں کی کم دا واں دا 43 46 دا 43 شو 143 شو ہاں 143 شو سو مانے دو 43 صاف راکا مولانا استاد نو پہ دا ہن شو دا ګورا ویډیو روانه ده ته هر زرا ماشاءالله ماشاءالله وګوره دې سیده کنه خو شي سور شو کړه کا دې مشمار نه خو شي خیر آسان ده مړه جمعه ته ودر شو خو شي کا ټیم را شي مړه جمعه ته مو پښاري شادي شو او ایک پرانی شوي سي شوي دا ایک 43 تین او وسې دا 10 سو شو دوبارہ
امیر مرگر بالکل دعا داغے نہ بغیر خبر ستر تاسو ما خاطر منلو چې دا ځکه مې مزدوری ته درته لاړم ته دې مزدوری ته وګوره کنه که چا 15000 روپۍ په چیلي کې مو ګټلې ما ته وایي چې امیر ته ډېر بې کاره سره تا سره خو خبرې مونږ نه کوو کنه صرف 13000 روپۍ زه تاسو نه مزدوری کوم 13000 دوا کہ اللہ منگتا دے نور کی ساری جی بول دوا دی پانی بھومی بول چال کر خاطر خاطر شکر دے معشومان نہیں امنگا اور ارشاد بھائی سارے تقریباً 2,43,000 اور یہ جو ہے یہ پہلی منڈی ہے اصحاب بابا کی روڈ پر پہلے پلاٹ ہے وہاں پر ہم نے لیے جب بھی آپ نے جانور لینا ہو تو آپ کو میں ایک دعا بتاتا ہوں وہ آپ نے ضرور پڑھنی ہوگی وہ دعا ہے ان البقرۃ تشابہ علینا و ان انشاء اللہ لمہتدون یہ دعا آپ پڑھیں 7 دفعہ اور منڈی جائیں تو انشاء اللہ اس جیسے لوگ آپ کی خاطر کریں گے جانور پہنچ گئے ہیں جی ابھی ان لوڈنگ کرتے ہیں
روستر از این روستا شید کم دادا من بار کو لاند وته کپلو مپلو واش وشه دا و پای نشه نه نه نسواری نه تور دی تور دی برا سری سپین دی نور دی تور دی دا جو دی مطلب ورده نه کاری سی کاری سی دا ورده لگو درمان دا زمان دی رای ورده شد مولی سی دی دا تور پا ایک لاکی کسی ازا دا پا دولا کاری دا اسی نسی دا چی بیر چونی نو خوبی دا بچی دا بچی کی والا بسی کی دا ودا و پتا پتا و لا کال لے ری اسی درو کو بابل سار راو اچھا تو فرینڈز تو جو بچڑا ہم نے لیا تھا وہ سامنے کڑا ہے اور زکران بیٹا جو ہے وہ بوس بنا رہا ہے میرا کزن ہے یہ بھی میرا کزن ہے یوسف یہ قاری زکران سے بھی حافظ ہے قرآن کا اس نے بھی بوس بنا لیا
پوسا اور وہ سامنے جو بچھڑا کڑے چیک کرے جی ماشاء اللہ دیکھو شالک یہ ہمارے نیبرس کا ہے سامنے گھر ہے اس کا یہ ہماری جگہ پر انہوں نے کڑا کیا ہوا ہے اور چیک کری جی ماشاء اللہ باری بچے ہیں اب لک پرنٹ میں دو لاکھ آپ سوچ رہے دو لاکھ اسی ہزار روپے کا لیا ہے ماشاء اللہ باری بچے ہیں باری چیک کریں خوبصورت بچھڑا ہے ماشاء اللہ اور یہاں پر ایک کڑا ہے یہ سندھی یا سہیوالی بریڈ میں لیکن یہ بھی باری ہے ماشاء اللہ دکھتا نہیں ہے اس میں موبائل میں لیکن چیز باری ہے بہت ماشاء اللہ آپ سوچ رہے دو لاکھ ستائیس ہزار روپے لیے جی اور ابھی آپ دوستوں کو اندر کی جگہ دکھاتے ہیں جی قاری صاحب بیٹھے ہیں زبیر ڈاکٹر صاحب جو چیک کریں جی ہمارا پانڈا بھی کھڑا ہے یہاں پر بھوسا کھا رہے ہیں جی ابھی اس کو انڈا ڈالے ہوئے چیک کریں ماشاء اللہ پانڈا ہمارا ماشاء اللہ اور جو سامنے بچڑے ہیں وہ ابھی لے کے آئے ہیں دو لاکھ ساڑھے تریالیس ہزار ابھی اس کو چیک کرو محمود الحسن اور یہ والا جو ہے یہ بھی ہمارا ہے یہ دو لاکھ روپے کا لیا ہے ہم نے اور یہ جو ہے یہ زبیر بھائی کا ہے کزن ہے ہمارا یہ اس کا ہے یہ والا اور یہ والا یہ دونوں اپنے ہیں جی اور اندر بھی یہ چیک کریں دمبے بھی بیٹھے ہیں جی اور یہ بھی نیبرس کا ہے ماشاء اللہ نیبرس کا بچھڑا ہے یہ ماشاء اللہ خوبصورت بچھڑا ہے باری باقی یہاں کی اپڈیٹ انشاءاللہ الگ ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے ابھی آج کی یہ ویڈیو تھی یہ والا بچھڑا لیے ہیں جی اللہ تعالیٰ زبیر بھائی کی قربانی کو قبول فرمائے ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ